بركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دا قرآن کریم دا تفسیر پا دی مبارک سلسلہ کی دا زمانگ دیار لسم نشست دی دیار لسم ناست دا چی پا دی کبا دا اللہ سبحانہ وتعالی پا توفق سر دا سورت الزمر تفسیر وضاحت پورا کو. پا سورت الزمر کی منگا رسیدلیو سلوی اختم نمبر آیت تا سلوی اختم نمبر آیت تا منگا رسیدلیو پا دی آخرینی آیتونو کی لکہ دا تیشتم نمبر آیت شو پا دی کہ اللہ سبحانہ وتعالی دا مشرکان و دا معبودان و عجزی بین کرده و او کمزورتیا چی دو ایسو منیشی کوله که اللہ چا بندی سا مصیبت راولی نو دو یه لری کوله نش او که اللہ چا لسا نعمت ورکی او پا چا بندی سا رحمت راولی نو دو یه بندوله نش نو چی دا کارونا نیشی کولے نو بیا بندگی دے سکے زکا اللہوی چی تدیسوی چی حسبی اللہ زمد پار اللہ کافی دے علیہ یتوکل المتوکلون پاغی دی زن وسپاری زن سپارون کی بیا دا کافرانونا دا براعت بیان شیو قل یا قوم اعملو علی مکانتکم انی عامل اے قوم زمان اللہوی دی سورتو ہے چھے اے قوم زمان عمل کوئی تاسو پخپل طریقہ و زبا عمل کوم پخپل طریقہ باندی یعنی ستاسو دی کار و دی طریقی نزب بیزار ہے ما براعت دیتی دی براعت اعلان ہوئی او بس پتہ بولگی نجدی وقتی چھے بچا باندی عذاب رازی و سوک با پتہ کا عذاب کی شرمی گی او سوک بزلی لکی گی دا دیو پتاو لگی اس دینا بعد اللہ پیغمبر تا دا وی پا دیو سلو اختو نمبر آیت کی چی منگ دا کتاب پتا بندی نازل کردے پا حق سرا یا دا حق راہ کار کولو دا پار نو کچا ہدایتو مو جو خپل فائدے دا او کسوک گمران شنو نقصانی مخپل دے مخی دا برایت اعلانو شکن چی تاسو پخپل لار عمل کوئی زبا پخپل لار وسلوی چی دا کتاب چی ما در لگرم دا حق کار کولو دا پارا کچاو من لیو خپل فائده دا او کچاو نمن لنو خپل نقصانی دی اللہ وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إِنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ لِلنَّاسِ بِالْحَقِّ يَقِينًا مَنْ نَازِلْ كَرَدِي پَتَابًا دِي كِتَابَ دَخَلْكُ دَفَارَ فَحَقِّ سَرَى دا كتاب يقيني حق کتاب دے اللہ دے طرفنا و پا حق سر نازل شوئے دے و دا حق دے بینولو دے پار نازل شوئے دے فمن احتدا فلنفسی نو چاچی ہدایت مندو نو دخپلی فائدی دے پارے دے دے کچا تا ہدایت ملو شو نو فائدی اخپل دا
ومن ضل فإنما يضل عليها او سوک چی گمراہ شو نو یقیناً گمراہ کی گی چی ضرر بے پاغ باندی گی. کچا تا ہدایت ملو شو فائدہ اخپل دا او کچا تا گمراہی ملو شو نو نقصان اخپل دے. اللہ لنسوک نقصان ورکولیش او نفائدہ ورکولیش. حدیث قدسی دے معروف اللہوی كتاسو طول لو أن أولكم وآخركم كتاسو طول أولني وآخرني أو إنسانان أو بيريان دا طول لجمشي نو الله لسا فايدة نشي ورکولي نا الله لسا نقصان ورکوليش أو دغشان كده طول لجمشي أو طول پرهزگارشي طول طول نو الله وزما پا بچهي كي بس زياتيرا نشي او کچر تا طول راولی گی او طول بی دینه شی دا سر دا اللہ خبر ایس سو کنه منی نو اللہ ویوی زما پا باچهی که بسوک سا کمی را نویلی. کچا هدایت مندره دا پا دنیا که نو فایده اخپل دا او کسوک گمراه شوی دا و پا غلط روان ده او دا اللہ نمانی نو نقصان اخپل ده. فائدہ دے خپل دے نقصان دے ہون خپل دے خپل مرزی دے. بعض خلق چکل دینداری کئی نو دیسی او قسم احسان راڑی یا پا اللہ باندے یا پا مولی سیب باندے یا چاچے والا دعوت ورکڑے پا آگا باندے جی زخوی درگل ہے ہوما او زخو جی بیان او رما او زخو جی کینما او ری زان لے او ری او کرنے او ری میں او را نقصانی تا دے بین اون کی تو نقصان نشتی. بین اون کی سوک چی دعوت ورکی دی دین طرف تا و دا حق طرف تا اخو ہمیشہ پا فائدہ باندی دی. کچائی خبر او من اللہ یو خپل فائدہ دا کوئی نمان اللہ خپل نقصانی دی. اللہ دیز کی پیغمبر تو چی تا دا خبر بکی پرت دا چی دا کتاب ماتا تا در لے گلے دی یقینی پا حق سرا دا زمار طرف ندر لگلے شوی کتاب دیتا دا بینو کچاو منلو ہدایت و تمیلو شوق پل فائدے دا او کچاو نمنلو گمرہو نقصان اخبر دا. وما انت علیہم بوکیل او نیت پدوی باندی زموار تو پا دوی باندی دیسی زموار نیٹا کلے شوی چی اللہ بتانا تا پوس کئی چی ولی دوی گمراہ شو ولی دوی دا کارو کا ولی دوی دا کارو کا دا زمواری ستان دا بلکہ ستا کار صرف دین بین اول دی. بس پا دی کلی دین دا دعی دا پارا او سوک چی دعوت کی اگوی تا با کم دا طریقه و خوی شو چی دا غم مکوا ولی پلانی او منلہ ولی پلانی او نمانلہ دقی کار پا اللہ بندی پرید اللہ با اس ریساب کئی تا اللہ سے زموار نیٹا کرے دا خلکو چی تا دی طول خلکو زموار وینا تا صرف پل دعوت کوا دین بینوا قرآن بینوا حدیث بینوا چا او منلہ دیر خلی چی وینا منلہ ہم اللہ با دی تا پوس کئی نا اللہ پیغمبر تاوی چی بس دا برات اعلان تیو کمکی دا برات اعلانو شکر بس دب برات اعلان تو کہ تس پا دوی بانی زموار خونی وزگور اللہ سبحانه وتعالی با خپل قدرت و طاقت بینی پا دیر روان عید کے بدا خبر بینی چی پا طول کائنات کے صرف اللہ دے چی دخ پل مرضی مطابق تصرف کئی اللہ دخ پل مرضی مطابق تصرف کئی مخ کی دا باطل و معبودان و کمزورتیا بیان شوا پا آیت نمبر اتیشتم کی آیت نمبر اتیشتم کی دا غوی کمزورتیا بیان شوا نووسی کم معبود پا حق باندی دے کم الہ چی پا حق باندی الہ دے او دا عبادت حق دار دے نو بیداغت طاقت و موارا
شاغل سناشنا تقتي. الله يتوفى الأنفس حين موتها ألا براخ لساقاني فوخد مرق داغيكي والتي لم تمت في منامها أوغروحنا تنمركيكي اخلی په خوب کی. دا اوس د الله سبحانه وتعالی طاقت بینی چې هغه الله د ملایکو په ذریعه د انسانانو روحونه د هغوی د جسمونو نه وباسي چې د هغې نه وروستو تر قیامت پورې مړه شي، او دغه شان هغه په انسانانو باندې خوب راولي چې د هغې په سبب د هغه ظاهري حواس کار پرېږدي. دیز کې یو فایده، الله یتوفى الانفس، الله پوره اخلي روحونه یا مرګ پرې راولي په دې روحونو باندې، په دې انسانانو باندې، حین موتها په وخت د مرګ د هغې کې. دلته یو سوال زړه ته راځي، هغه دا دی چې قرآن کریم کې بعضو ځایونو کې الله ذکر کړي دي، قل یتوفاکم ملک الموت، ملک الموت به تاسو نه سا اخلي. او بعضو ځایونو کې الله ذکر کړي دي زمونږ ملائک. او حدیث کې هم داسې راځي چې ملائک راشي، او لکه دلته او نورو ځایونو کې الله ذکر کړي دي چې الله مرګ راولي. نو دا خبرې به څنګه را جمع کوو؟ دا موږ یو څو پیرې دا مسئله ذکر کړیم ده. جواب د هغې دا دی چې اصل مرګ راوستونکی هغه الله دی، اصل مرګ راوستونکی الله دی، سا اغستونکی الله دی. نو ځکه الله وایي چې زه مرګ راولمه، بیا دا ډیوټي الله والا کړې ده ملک الموت ته، چې خلق ورته اسرائیل وایي. او صحیح خبر ده چې اسرائیل دا په صحیح نصوصو کې دا نوم نه دی ثابت. نو ملک الموت ته دا ډیوټي حواله شوې ده، نو ځکه الله کله وایي چې ملک الموت د ساګانې اخلي. بیا ملک الموت یوازې نه راځي، د هغه سره نور ملایک هم راځي. د ملک الموت سره نور ملایک هم راځي. نو د هغې د لاسه اگر نور ملائک کودی رازی چی کل دا ملک الموت سا واخلی، نو دا نوری بید ملک الموت دلاس نواخلی نور ملائک. نو ذکر اللہ کل جمع ذکر کیوی دا ملائک زمانگ سا واخلی. نو اصل روح اگستون کے سوکتے اللہ دی ڈیوٹی اوالا کڑی چاہتا دا ملک الموت تا، او دا ملک الموت سر نور ملائک امرازی. دا ملک الموت سره نور ملائک هم راځي. اوس د الله دې قدرت ته وګوره چې الله کله پوره پوره د انسان نه روح او سا واخلي، او کله داسې شي چې هغه روحونه چې نه مړه کېږي اخلي په خوب کې، خو داسې خوب پرې راولي چې ظاهري حواس یې کار پرېږدي. او دا خوب هم یو قسمه مرګ دی، ځکه دې ته وړوکې مرګ ویلی کېږي. خوب هم یو قسم مرگ دے، او ذکر دی تو اوڑو کے مرگ ویلے کی گی. فَيُمْسِكُ الَّتِي قَضَى عَلَيْهَا الْمَوْتِ، نو بند ساتی زان سراغ روحونا چی فیسلے کڑیوی پاگی باندی دا مرگ، وَيُرُسِلُ الْأُخْرَى، او را پریدی نور روحونا الى اجل مسمى ترنیتی مقرری پوری. دگا کم چودی شی نو پا دوی کی بید وقت اسم دی. دوی نبی آگا دی چی دا چه دا پار اللہ مرگو گواری، او دا دنیا نے پورتا کئی او مرگ ولی ورکی، او تر قیامت پوری بید آگا روح واپس دا آگا جسم تا نرازی. او دا چه دا پارا چی مرگ نیلی کلی شوی،
نو دا اگر روح را واپس کیگی دا اگر روح بیا واپس کیگی دا الى اجل مسمى دا کم وقت پوری پا بدن کی نیٹی مقرر پوری من طول چی ادشو نو باز اگر دی چی روحی واپس را وستیشی دی واپس را پس جون پاتی زک واپس را پسی او باز دیسی چیم پا دک خوب کی تی پا دک خوب کی تی سا واگستیشی دا طول کارون دا اللہ دی دا طاقت و قدرت طول دا اللہ دی دی خبری تی اشاره دا چی یو طرف تا دا معبودان دا مشرکان و اگا باطل معبودان چی زره برابر تصرف دا غوی سره نشتی او بل طرف تا دا اللہ دی دومره زورور اللہ دی او دومره ناشنا تصرفات دا اگا اللہ سره دی نو بیسنگا دا اللہ دی پر خوده کیگی او دا اگا باطل و معبودان و بندگی دی کیگی دا دیر ناشنا دا ذکر خوالاوی کنه اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَانْتْ یقیناً پا دی کی خامخا نخی دی نخی دا قدرت اللہ پا کی دی نخی دا اللہ دا توحید پا کی دی نخی دا اللہ دا طاقت و دا زور پا کی دی دا چا دا پارا ہر چا دا پارا نا لِقَوْمِ يَتَفَكَّرُونَ دَ پَر دَ قُوم چی فکر کئی کم قوم چی سوچ و فکر کئی و دَ عقل نکار اخلی دَ غوی دَ پَر لوی لوی نخی پا دی خبرو کی پرتی دی او پا دی کارونو کی و دَ آگا چی دَ پَر چی سوچ و فکر کئی کم قوم چی سوچ و فکر نکئی او دا عقل نکار ناخلی اقب پا دی خبرو بندی پا دی خبرو بندی اگوی پوئی گی ہم اس گوره دا شفاعت مسئلہ با بیانی گی وجدہ دا چی دی مشرکانو با داوی دا کم معبودان چی دوی دا زند پرنویلو وی دوی با سفارش کئی زمنگا دا اللہ پا درکی زکا منگا دوی نویلی دی زکا منگا دوی تر امدد شوائیو ذکر منگا دوی تا چگی وو نو ذکر اس خبر دا غوی روانا شوا امی اتخذو من دون اللہ شفا آیا نیولی دی دوی سوا دلانا سفارشیان قل تورتو آیا اولو کانو لا یملکون شیئان آیا گرکا دی دوی چی اختیار نلری دهشی ولا یعقلون او نپویگی دوی مشرکانو خود دی نخو نیس فائده و نگسته کن کمی نخی چیل اللہ دا قدرت تی مشرکانو تیس فائده و نگسته هیس فائده تی و نگسته دا اللہ توحید اگوی و نمنو اولتا دا چی بوتانی دا خپل زند پارا دا اللہ پا در کی سفارشان وگر زور اللہ پا غوی بند ردو کو چی آیا دوی با ستاسو سفارشان جوڑی گی اگر که دوی دا سشی مالکان ندی اگر که دوی سر عقل نشتی سوال دی تاسو چی را چا تا سفارشان وائی دا دوی سر خود زرب برابر تصرف نشتی دا سشی مالکان ندی نو دا سد یعنی پا کم خبر تاسو وائی چی دوی با سفارش کش تاسو وَلَا يَعْقِلُونَ نَدُوِي سَبْ عَقَلِشْتِي نَسْتَاسُ خَبَرَ عَوْرِي نَتَاسُ اینی نَسْتَاسُ سَحَاجَتْ پُورَ كَوْلَيْشِ تَاسُ سَنگوائی چی دوی بس پارش کئی زمانگ دا اللہ پا درکی در ننسبا دا زمانی ننسبا زمانی چی کم مشرکان دی اگویم دا خبری کئی وی دا قبرونو والا او دا پلانے بابا او علانے بابا او دا دربار والا او دا درگا والا دا دوی خوالا خوی منگا دید پارزو چی دوی دا اللہ پا نیز دیرو چت خلک تی چی زمانگ سفارشو کی اللہ تا دا قسم خبر دا دی آیت یا دا دی عفوان دا دی صورت پاولا کی تیرشی ہوا دا سی قسم خبر
د دې صورت په ابتدا کې شروع شي وا یا بیان شي وا او په غي کې دو چې کله اول شي دوی ته یا دوی ته توحید دعوت ورکړي شي نو دوی سوي ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا مو بندگی نه کوو د دې بوتانو بلکې من خو صرف دته غواړو چې دوی نږدې کړي مونږ چاته چې مونږ نږدې کړي الله ته بس دکې دپاره مونږ پراته یو بس نور غصه نه وایو همدغه خبره د نن سبا زماني مشرک هم کوي جیوي مونږ خو ګناهګار یو او غواړو چې دې مڅه کړي الله ته م نږدې کړي د دې دپاره به یو مثال ذکر کړي هغه مثال به تاته ذکر کړي د وزیر او د بادشاه وی کته چې ته د یو بادشاه خواله ورتل غواړي ناول به ملاقات کوي د چا سره د وزیر سره ډایریکټ وي ته د بادشاه سره ملاقات نشي کولی نو ځکه مونږ دوی نیولي دي چې مونږ الله ته ورسوي ډایریکټ خو مونږ الله ته نشو رسېدی دا مثال چې دوی بیان کو په دې کې دوی د الله بې ادبي وکړه یو خو مخلوق او خالق یو شان کړو د بچا چې کوم دوی ذکر کوي چې وزیر وسره دی هغه مخلوق دی انسان دی او الله خالق دی معبود دی د هغه عبادت کیږي ته څنګه د دنیا بچا ذکر کوي په مثال کې نو د الله دې بې ادبۍ ته وګوره چې دوی وکړه بلې خبره دا ده وایه په الله کې او ستا پا دی بچا کی جتے پا دی مثال کی ذکر کے عقل دی نشتی ہوئی جسو فرق دے کم زکی خالق کم زکی مخلوق کم زکی اللہ کم زکی دا کم زور انسان دا دنیا دا بچا دے خبر ناوری دا دیوال نا اخوا زک وزیر دا زورت لری دا دنیا دا بچا دا دیوال نا اخوا سنی نی زک وزیر دا زورت لری د دنیا په دې بچا باندې خوب راځي ځکه وزیر ته ضرورت لري د دنیا دا بچا ستړی کیږي د دنه خبره یریږي هم ځکه دې ضرورت لري وزیر ته او نورو کسانو ته خو الله خو هر څه ویني هر څه اوري په هغه باندې خوب نه راځي هغه ستړی کیږي نه په هغه هیر نه راځي نو څنګه ته دا مثال ذکر کې ورته وایه پا دی مثال کی دی هم گستاخی اکڑا دا اللہ او پا دی مثال کی دی بیعدبی اکڑا دا اللہ چیر دنیا باچا دی دا اللہ سر یوشن کو او آغی دی پا مثال کی ذکر کو وی جی دوی بس پارش کی زمانگا دا اللہ پا نیس او دا اللہ پا در کی اللہ وی تاسو بہت بیان پراتے اگر که دوی اختیار نلری دسه شي ولا یعقلون نو پویږي قل لله الشفاعه جميعا و د الله په اختیار کې د سفارش ټول و پیغمبره چې سفارش ټول د چا په اختیار کې دی د الله په اختیار کې دی له ملک السماوات والارض خاص غل رب چي د اسمانونو او د ځمکې دی ثم الیه ترجعون بیا به خاص هغه ته ورګرځولی کیږي تاسو قل لله الشفاعة جميعا وجه طول سفارش او اختيار د سفارش د چا پلاس کړي د الله پلاس کړي وجه در چا قال له ملك السماوات والارض چي د اسمانونو د زمکه ټول دغه سره ده او هغه ته د مخلوق واپس کی نو سفارشوم ټول دغه سره ده د سفارش د خبره ټول الله ته واپس کی نو ته څنګه بیا وای بوت ته پروت یې قبر ته ولاړ یې ونې ته ولاړ یې ګټې ته ولاړ یې او د هغې نه سفارش به څنګه غواړې نو دا بعض به په تا باندې رد وکړي ولې الله نه دي ویلي
او پیغمبر ندی ویلی چې په آخرت کې سپارش تی او په آخرت کې شفاعت شتی و یو دا خبره خوشتی الله ویلی پیغمبر هم ویلی آخرت کې شفاعت دو قسم ده یو هغه شفاعت چې الله یې نفي کړی ده د کافرانو په حق کې کافرانو له شفاعت او سپارشونو پایده نه ورکوي دا هغه شفاعت ته چې دوی باره کې نفي راغلی ده دویم هغه شفاعت چې هغه ثابت کړی شوی دی مثبت دی او هغه شفاعت د مؤمنانو دپاره شتي د مؤمنانو موحدینو دپاره شفاعتونه په آخرت کې شتي او دا خبره وستا صحیح ده خو ته یو خبر اورې او بله پرېږدې افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض وبعض خبر منی د قران او بعض پریدی د شند پیغمبر بعض خبر منی او بعض پریدی خبر خو به ټوله منی الله د الله پیغمبر د ویلی چی شفاعتونه شتی خو الله او د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه به شرطونه بیان کړی دي شفاعتونه لپاره شرطونه بین شوی دی اگر شرطونه بکی نو شفاعت بکی دیسی چی ده هر سڑی ده پار شفاعت که ده او هر چا شفاعت کوله نو بیا خو سفایده نو یو سڑی دی زن طول جون ستڑی کی ده اللہ ده احکام و مطابقی تیر کی او یو سڑے بی دین مشرک قبر پرس چنه دا اللہ توحید پی جنه دا اللہ دین پی جنه او دوانو دی سپارش نصیب شی دا سن کی دی شی دا نیشی کی دی و تو اے او شفاعت شتی سپارشو مشتی خود اگی دا پر شرطونی دی آغا شرطونی یاد ساتل پکار جی اولنی شرط دا دی پا شفاعت کی بعض علماء زیاد ذکر کری دی خود اگر طول واپس کی دی دو تا و من با مختصر دغه دو ذکر کو اولنی شرط دا شفاعت کی چی دا اللہ اجازت بی اگر چا تا سوک چی سپارش کی دا اللہ اجازت بی اگر چا تا چی سوک سپارش کئی سوک چی شفاعت کئی دا اللہ دی اجازت نا بغیر نیشی کول اس کے سرائی چی بولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر شفاعت نیشتی نبا کئی آخرت کسا او کئی با کئی با شفاعت خو آگا شفاعتون دا اللہ پہ اختیار کرے سنگ دا اللہ پہ اختیار کرے چی اللہ و تا اجازت نہیں کرے نیشی کول بیا خبر واپس شو اللہ تا چی اللہ تا دا اگر شفاعت اجازت نہیں کرے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت نیشی کولے نو اولنے شرط دا دے چی دا اللہ اجازت بوی اگر چا تا سوک چی شفاعت کی او کم چی اگر کس تا چی دا اگر دا پارا با شفاعت کی گی نو چی دا غنه اللہ رازی او سوک چی شفاعت کی او دا غنم اللہ رازی دوانون اللہ رازی دا دویم شرط شو چی اللہ بر دوانون سی رازی الا من بعد ان یعذن اللہ لمن یشاء و یرضا شفاعت نیشی که دے مگر چی کل اللہ اجازت ورکی دا چا دا پار چو گاڑی و یرضا و بیت رازی دا دوانو نبا اللہ رازی خدا خو واضح دا چی کی دی نیشی چی اگر سوکتی دا اللہ پا در کی سپارشو کی چی راگر نیدی اللہ رازی نی کی دی شی دیشی در دا اللہ دے دا اللہ مخی تا ولار دی سنگ دا اللہ پا مخ کی با اگر سوک سپارشی کی چی اللہ دا اگر نرازی نی لکہ اس توے چی پلانے بابا یا پلانے سے یا پلانے بوت یا پلانے سے شیئے دے ہر سے جیئے دے
چې دی به الله ته وي دا کار وکړه، الله ته دا کار وکړه. څه ناشنا خبره کې چې الله راضي نه وي نو څنګه به دا خبره وشي الله ته؟ بیا د دې سره دا خبره هم تړلی شوې ده چې د چا دپاره چې شفاعت کېږي چې لدې نه به الله راضي، ځکه چې د هغه نه الله راضي نه وي نو دا شفاعت به قبول شي؟ نه قبلېږي شفاعت. او الله ناراضی کیږي مگر د موحد نه، دا هغه چانه چې بندگی یک یوازې د الله کړي. یو سړی دی ګناهګار دی خو موحد دی، ان توحید کې مضبوط و خدا دی چې ګناهونه تی شوي، انسان کمزور دی، و داسې کس په باره کې شفاعت او سپارش کی. ابو هریره رضی الله عنه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه تپوس کړی و کنه، وی رسول ستا د سپارش او د شفاعت په قیامت کې څوک ډیر حقدار دی؟ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې څوک لا اله الا الله وی او خالص د زړه نه وی، لا اله الا الله په سوري کې ژوند تیر کړی، دا یې معنا ده چې څوک موحدی هغه ته شفاعت نصیب کیږي. هر سړی نه چې یو سړی دی پیر پرستی او قبر پرستی او په شرک واقع او دیم لسونو چت کړی وي، وی پیغمبر به زمونږه سپارش کوي. پیغمبر به شفاعت ته هغه چا دپاره کوي چې هغه سي موحدي، ځکه چې هلته یو سړی دا خبره د کوم ځای نه ووته؟ دغه حدیث نه ده چې ما بیان کړو، ابو هریره ده. او دې حدیث نه علاوه هم هلته شرط ذکر شو چې الله به د دغه سړي نه راضي د چا دپاره چې شفاعت کیږي، او دا واضح ده چې الله د مشرک نه ناراضه کیږي. ان الله لا یغفر ان یشرک به، الله دا خبره د سره نه بخي چې دا هغه سره دی شرک وکړی شي، دا الله قطعا نه بخي. نو څنګه به د هغه سړي دپاره سپارش ومني چې کوم سړي د الله سره شرک کړی؟ نو شفاعت او سفارش په آخرت کې شتي. یو خدا شفاعت ټول د چا په اختیار کې دی؟ د الله په اختیار کې دی. او دغه شان د شفاعت مؤمنانو موحدینو لپاره دی، مؤمنانو موحدینو لپاره. اوس کې ته چا باندې رد وکړي چې یاره ته چې د پیغمبر دی قبر له ورشي، اول ته دا وایي چې اے پیغمبر زما شفاعت به وکړي، تو ته دا ناروا دی. وی څنګه ناروا دی؟ څنګه ناروا دی؟ ولی پیغمبر ته شفاعت نه دی ورکړی شوی. او وای ورکړی شوی دی خو د هغه وخته پورې نشي کولی چې څو پورې الله اجازت نه ورکړی. او الله به اجازت ورکوي خو کله؟ قیامت کې. نو اوس ته څنګه شفاعت غواړي؟ الله به اجازت ورکوي خو د قیامت په ورځ به ورکوي. بل قیامت پورې چې الله اجازت ورکړي دم خاصو خلکو د پاره به ورکوي چې به حقداري د دي. نو څنګه ته اوس چې د پیغمبر نه شفاعت غواړي؟ بلکه ته دا وایې چې پیغمبر ته شفاعت ورکړی شوی دی ځکه یې ته زه غواړم، نو داسې خو حدیثونو کې ډېر خلک خوی شوي دي چې دوی به په آخرت کې څه کوي؟ شفاعت به کوي. ملائک به هم شفاعت کوي، نیکان خلق عام نیکان خلق هم شفاعت کوي. هغه ماشوم چې د بلوغ نه مخکې مړ شي دی به هم د مور پلار دپاره سپارش کوي. نو چې اوس څه وکړو؟ لاړ شو دې ماشوم دې قبر ته ودرېږو چې زموږ دپاره شفاعت وکړه؟ او که شکر باندې رد وکړي او دې به راباندې پخپلې رد وکړي دی چې پیغمبر ته وي زما شفاعت وکړه، دې به راباندې رد وکړي چې څه لیونۍ ماشوم قبر ته ولاړې او ته ولې الله ولې سپارش نه دی ورکړی؟ هغه شان خبره شو څنګه چې د پیغمبر باره کې دي چې د په باره کې راغلي چې دی سپارش کوي. نو اوس موږ څه چې لیکو؟ لاړ شو قبر ته ودرېږو. سپارش به کوي په آخرت کې به کوي چې کله الله اجازت ورکي او د چا دپاره چې الله وغواړي بس بیا به سپارش کوي. دې نه خو موږ منکر نه یو. بعضې زموږ باره کې وایي دوی چې دا وهابیان دوی شفاعت هم نه مني په آخرت کې. ولې نه منو شفاعت؟ چویلی چې موږ نه منو شفاعت، او د شفاعت نه په آخرت کې منکر خو د قرآن نه منکر دی. قرآن کې دا خبرې ثابت شوې
شفاعت بکیگی د الله په اجازت سره بکیگی او دا غچا د پاره چې الله تی راځي. ته قران کې دا خبره شته، حدیثونو کې دا خبره زی په زیر اغری د پیغمبران به سفارشی کوي، نیکان خلق بکی، ماشومانان بکی، شهیدان بکی او دسی دا نور خلق بکیم ذکر شوی. دا دین منگ سنگ انکار کولی شو؟ خو منگ تا ذکر وی چی دوی دا سفارش نمون کردی دکی چی منگ دا ویو چی چا تا چی سفارش ورکڑی کی گی با او دا غوی تذکیره را غری پا حدیثونو که نو دا غی دا مطلب نه چی تو تا دنیا که چگی وحا وقت تا زمان سفارشو که اختیار طول دا سفارش دا چا سره ده آغا دا اللہ سره ده. ثم الیه ترجعون، اگر اللہ سر بادشاہی دا زمکی و دا اسمانون دا او ما غطب واپس کیے گئی، نو چی اگر اللہ سر بادشاہی دا زمکی و دا اسمانون دا نو سوک با داغا پا دی بادشاہی کی بے داغا دا اجازت نسپارشو کی نیشی کوری، او یا اگر سوک داغا چا دا پارا با سپارش اوشی او بکڑیشی دا اللہ پا دے بچائی کی چرا چانا اللہ رازی نہیں نیشی کہرے بچائی دا اگر دا ہر صدا گی دی سنگ شفاعت کی دا اگر پا در کی او دا اگر پا در بار کی دا اگر چا دا پارا چا اگر دا اللہ دا توحید سر دشمنی کی دا اللہ پا بندگی کی اگر نور مخلوق شریک کرے دا اگر پا سنگ شفاعت ہوش. ہاں دیسی ویلیشی او سڑے چی اللہ ما تا دا پیغمبر شفاعت نصیب کا، دیسی ویلیشی سید یا اللہ ما تا دا پیغمبر شفاعت نصیب کا، یا اللہ ما تا دا ملائکو شفاعت نصیب کا، یا اللہ ما تا دا نورو پیغمبرانو شفاعتو نصیب کا، ما تا دا نیکانو خلکو دا علماءو دا شیدانو دا دوی شفاعت ما تا نصیب کا، دیسی دعا سرے گختیش دا خود اللہ نا گختی دیگا وہ ڈائریکٹ چلے والے چی زمان شفاعتو کا دا بے دلیل کار دے دا ناروا کار دے. حتی با دعا گواری چی اللہ ما تا شفاعت نصیب کا، او بیا دا طولون اللوی شفاعت پا آخرت کی غچہ تا نصیب شہر ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا پا آخرت کی دے شفاعت یو سو قسمون دی چی پائی کی باز خاص تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوری، باز خاص تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوری لکہ شفاعت عظماء المقام المحمود. کم شفاعت تی چی حساب کتاب شروعش دا شفاعت دا خاص دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پور دا قیامت و روز با دا خلق ولاری اللہ تا لگڑ تو غڑ خپی اب لخپی او سنگ چی دا مور دا خیٹ نرہو تلی ماک کشان بھئی نو دوی با تنگ چی ستڑی بشی زکر چی نور بوت دا یو مل پا فاصلے چی او نا خوراک او نا سخاک نو دوی با دیو بسر مشورو کی چی رازی چا توائیو چی آغا که دا طاقتی چی اللہ سر خبرو کی او اللہ دا حساب کتاب شروع کی نو دا خلق بلد شی پا آدم علیہ السلام پسی چی تا اللہ پا قفلو لسنو پیدا کرے تا دی حالاتو تا نگوری دی کم سخت کی چی منگیو اللہ تا ہوئے چی حساب کتاب شروع کی. آدم علیہ السلام بہتوئی چیزی نیشہ زمان رب نن دم رب پا غسکی و غزب کی دے چی نمخ کی دم رو نبا بیچی تا دم ریشی نفسی نفسی زمان سر تقبل زان غم دے تا سلال شی پا نوح علیہ السلام پسی اگم ہم دقیشن جواب برکی اوی بچی تا سلال شی پا ابراہیم علیہ السلام پسی دید اللہ خاص دوسو واتخذ اللہ ابراہیم خلیل ابراہیم علیہ السلام پم تک جواب ورکی اوی بچی تا سلال شی پا
موسی علیہ السلام پسی دب دا اللہ سر ڈاری خبری کولی وکلم اللہ موسی تکلیم. موسی علیہ السلام بم دقشن جواب ورکی اوی بجیتا سولار شی پا عیسی علیہ السلام پسی دایو ناشنام اوچت انسانو اللہ بغیر دا پلار نا پیدا کرے. عیسی علیہ السلام بم دقشن جواب ورکی اوی بچی لار شی پا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پسی دد اللہ خیرنے پیغمبر دی او دد تیرشی و رتلون کی خطاگانی و لغزشونا اللہ معاف کری دی. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی زمان خواتا بخلق رائشی او زبو تنیم چی آو زر دید پا ریما او بیا بو یوزه پا یو اگده سیجده بنده پریوزه دیر اگده سیجده بای او آگا حمدونه با دا اللہ ویمه چی سن اشنا حمدونه با اللہ پا ما بنده را کوله وکی دا اللہ تعریفونه با وکی بیا بوت اللہ وی چی سر اوچت که سی چی غواری آگا بدل درکو او دا چا بارکی چی سفارش که نو منگ بی قبول کو نو آگا بدل سفارشو کی چی اللہ حساب کتاب شروع که نبي الله بقبل حساب كتاب لرش وجاء ربك والملك صفا صفا وزد شفاعت شريد دي تشفاعت عزما بلكي ده سيد پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده پار ثابت تي درشان شفاعت خبل تراب و طالب ده پارا شي ابو طالب با جہنم تزی جہنمی دے جاکی چی با کفر باندی مڑو بس دا خبر کی وی اگر پا آخری وقت کی کلمہ ویلی ہوئی دا غلط خبر دا بریلیان او دا تصوف والا او شیعگان دا حضرات چی دینو دوی دا کوشش کی چی دا ابو طالب مسلمان ثابت کی ولی وی ده پیغمبر سر دیر همدردیانی کری جی نمانگو همدردیانی پا خپل زی بندی دی و چی او سر اسلام ترانه نو تینه دی و تی پا زور رانه باسی اسلام تر او دی و بارکی بیا کمزوری او منگرد روایات او قسی بیانی وی نجی اگه مسلمان شیو و کلیمه ویلی و نا تحقیقی خبر ده ده صحیحین و روایتون معلومی که او دنور و دیر روایتونا ابو طالب مسلمان شوه نو اخیرانی خبر آگه دا کڑی وا چی بیتی سووتو ویزد عبدالمطلب پا دین باندیو ما دا اخیرانی خبر آگه کڑی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تویلو وی ایتر کلمه وایا لا الہ الا اللہ وی نو قیامت پورز بزر ازال اللہ تسپاری شکمہ زمان پا دی وکی ہوئے ہوئے خوچی ہوئے خواگا ہوئے نوی نو قیامت پورز با آگا پا جہنم کی دی شفاعت تلاس با آگا پا دی سی عذاب کی چی خپو کی بے دی جہنم دی وور پیزار چوری و دا آگے دلاس با دماغ خوٹ کی او دے با دی طولونا کمزوری و کم عذاب والی او خکاری با دیتا دیسی چیر طولونا سخت عذاب پا ما بانده دی درشان دا جنتیانو جنت تا ننواتا دا جنتیانو جنت تا ننواتا زکر چی دا جنت دروازه بسو کولاوی ابا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کولاوی بیا با شفاعتونا اگا عام دی لکا جہنم تا خلق تلی دی او اللہ تا شفاعت کول چی دوی دلی جہنمنا روزی دا شفاعت عام دا درشان بازو خلقو بانی دی جہنم فیصلہ شوی دا او دوی بارک اللہ تا شفاعت کول چی اللہ جہنم تا مبوزا دا شفاعت ہم عام دے در نور خلقو دا پارا ہم ثابت دے یو شفاعت دام دے چی جنت تا مومنان ننوزی خود درجی لگی را کتی او اللہ تا شفاعتو شی چی اللہ دوی درجی اوچھے تکا تو دا باز اقسام دی دا شفاعت او دلتا منگ دا شفاعت اگا مسئلی تفصیل نوری نیشی ذکر کولے داگی دا پار رجوع کئی
د عقیدی چې کوم درسونه دي او کوم د کوم کتابونو چې وضاحت او شرح شوی ده د عقیدی په باب کې هغه درسونو ته واپسی وکي هلته دا مسلې ښه تفصیلا بیان شوي دي. اوس ګوره د مشرک حال بیانوي چې د توحید په ده باندې څومره بد لګي، د الله دا نوم په دې مشرک باندې څومره بد لګي. وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ او كَلَ چِيَاد كَلَيْشِ اللَّهُ پَيَوَّالِ سَرَا پَيَوَّالِ سَرَا یاد كَلَيْشِ، یعنی چِ كَلَ دَا خَبَرُوشِ چِ يَرَ يَوَازِ بَنْدَگِي بَا دَا اللَّهُ كِيگِ او دَا اللَّهُ دَا تَوْحِيد بَيَانُوشِ اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة نتنشي زلون داغك سانو چه ايمان نلري پاخرت باندي. کرا چم یاد کرشي اللہ پا يوالي سرا دا اللہ دا توحيد تذكروشي او دا اعلانو شی او دا غبو شی چی بندگی کی کیوازی دا اللہ ہو کئی نو دا دوی لازرون را تنک شی اچی پا آخرت ایمان نلری دا دی مشرکانو دا دی بوت پرستو دا دوی لازرون اللہ وی را تنک شی زرونو کی نفرت پیدا شی او آغا اثراتی پا دی مخم رخ کاری شی. لیکن سورة الحج کی دا خبر زکر شیر چی نیجدی دا چی بدی حق بینون کی بندی عملو کیو گزارو نپیو کی نیجدی دا چی دغو کی دیسی پی دا حق بد لگی. زمانگ دی زمانی چی کم مشرکان دی پا دوی بانیم دا توحید تکیڑی را بد لگی دا ناتونو او دا نظمون و محفلی با یخودی بایی که با اکثر ناتون شرکیه خود تا بکی کچه تاور شد اللہ حمد دی بکی بیان کو او آگا اشعار دی بیان کرو چو بایی که دا اللہ توحید بیان شوی دی سر روی طبیعتون خراب شی که بیان دیو کو پا آگا بیان کری دا اللہ توحید بیان کو دا غی سر روی طبیعتون خرابی بلکی یو بلتا ویم دا مروی دا دوی مولیانو بل سکار نشتی توحید ده و توحید ده و شرک ده و شرک ده و بس دقیقی سو خبری بیانی دا موضوعی نلگی ولی زکی چی دا موضوع کل بیانی گی نو رد پا دوی بندی کیگی رد پا دوی بندی کیگی کل جتی دا اللہ توحید بیانی او یو قبر پرستی مخیتنائیسی بابا پرستی نمخیتنائیسی پیر پرستی مخیتنائیسی دا ننس با تصوف والدی مخیتنائیسی نو استاسی خیال لے چی دے با خوشحالی استا دی موضوع تا اولی بنی خوشحالی رد پا گوی بندی دی تو پا گو بندی رد کی توی غیر اللہ تر آمدت شمو خواہ گو بندی رد کی کنا توی چی دا سپارشون و دا شفاعتون بغیر دا اجازت دا اللہ نا نیشی کی دی خو پا گو بندی رد کی کنا تداوی پا منز کی واسطو تا زورت نیشتی داریک دا اللہ سر رابطی کوئی خو پا غم اندیرت کی کنا دا دی درگاونو دربارونو دا زیارتونو دا کم طریقه بندی چی دوی که دا نیشتی شریعت کی خو پا غم اندیرت کی کنا ادی قبرونو دا سطل دا قبرونو دا خور را غسته پزن پوری مگل ادی قبرونو توافون کول ادی قبرونو والا پنوم بانی نظرانی و منختی ور کول دا تاویزون دا چیرلی دا بنگلی دا کڑی پلاسونو و پخپو که چول او پا گاڑو پورا چول دا نروادی خو پا دوی بندیرت کی کنا نو چی پا غوی بندی رد که نو غوی با پا کم یعنی پا کم خبر استا با خوشحالشی آوی تو پا غوی بندی رد که زکر دوی داوی چی مرد وابیانو بیرون پریده وابیانو ای طول دنیا مشرک کرا زمانگ باره که یو دا خبر دیر مشهور دا وی جی دوی ارچه تا مشرک کوی من ارچه تا مشرک نو چی مشرک اکتا مشرک کوی ورطا تبولی خبکی گی
تا ولی خپکی گی پا دی بانی چو دوی مشرک ہوئی ولی خپکی گی چی تر شرک نسپائی نو بیا پا دی تکی بندی ولی خپکی گی خدا تا چی پی خپکی گی چی دوی دا مشرک و شرک و مشرک و شرک دا خبری کئی او تا پی خپکی گی خو پتا کم سمرشتی کنا سی بیماری دا بکشتی ذکر دا بانی دا تکی بد لگی ذکر پتا بانی توحید دا تکی بد لگی توحید چلی توحید خبر دی شروع کرده گنه نو بیا داخل پریده چی کم مشرکانی و قبر پرسی و پیر پرسی و دا دیر دیسی چی دا توحید تعویدار بدنم خپش باز داویوی منگا جی تبلیغ کو و منگا دعوت کو او عوام براوتی و جاهلان براوتی و اگوی بلی یه سکی دعوت بکی دین و سره د دین علم و سر زر برابر بم نئی یو سو خبری بایز دکڑی آقا با که تر دوی پا مجلس کی توحید بیان که بیا گوره چی تا پریدی که نپریدی تا در زن سر بیا دعوت لبوزی و که نبوزی تا در زن سر ملگره که و که نه تصریف در دوی پا مجلس کی توحید بیان که زا چی بندگی که وازی در اللہ ذکر آباز منگ تو ہوئی وی تا سپا مخد توحید توحید دا دا کم وقت پوری زیم دا دا مرگ پوری توحید دا دا مرگ پوری و بیانو انشاءاللہ قل ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لا وہ اے پیغمبر دے خلکو تا چی زمان موز زمان قربانی زما حج و عمره زما عبادتونه بلکه لنده دا چه زما جون و زما مرگ دا اللہ دا پاره چه هر سه دا اللہ دا پاره مرگ او جون دا پیدایش نوالا دا مرگ پوری دا با طول توحید و توحیدی الحمدللہ زمان پا دی رگونو کی دن دا توحید گرزی بحمدللہ سبحانه و تعالی او دا موزوم انتهایی خواه دا انتہائی زمان دا موضوع خواہد توحید اور سر اتباع دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او خرق جی گمرا شوی دی خون دا دو اہم خبری دی کن خو یا بسرے عقیدہ کی گمرا ہے دی کم عقیدہ چلی اللہ پا بارکی دا او یا یو سرے با گمرا ہے پا دی باب کی چلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری بنکی او ام دا دو موضوع گانی زمان گا اہم موضوع گانی دی توحید او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابی داری بلکہ زمانگا مولیان او مولیان پریدہ زمانگا آگا ملگیری چی اگلہ پورا مولیانوں نے دی خدا سے اسو تقلون ازدکڑی باز زوینو کی دیسے کل نا کل پا لاسنو کی یا پا سزی کی لگیش اگر تقریر کی اسان تقریرون زمانگا دا علماء دا پارا بلکہ دلی اہم و ملگر دا پارا اگر دکھا جی اچانک تو ارازی تقریرو کا توحید پا موضوع دا تا پا گینٹو باز کی دا پیغمبر دا تابداری دا تا پا گینٹو باز کی دا خبری دمر الحمدللہ زمان پا ذہنون کی ورننوی تیری وی توحید دا کم وقت پوری لیکن دا سوال دا کم وقت پوری توحید دا مرگ پوری قبر تا بے اڑو تانی چلی تپوس کی من ربک پا قبر کی رب دی سوک دی دا توحید نی دا توحید کو با قبر توڑی پسینہ کی چی پیدا شو نو پا گوکیو تا آزان شو پا آزان کسی چی دی توحید دی کن او بیا حدیث دی چلی چا آخرنی خبر دا دنیا نا لا الہ الا اللہ وگر زی دا بچر تجی جنت تبزی دم توحید دی ابتدا پا توحید بندی انتہا پا توحید بندی پا قبر کی تپوس اغم دا توحید پا بارک او دا قیامت پا ورز بیا شفاعتونا سفارشونا خوشالیانی جنتونا نعمتونا دا اللہ رازی کی دل دا طول ہر سم دا دق موحدینو دا پارتی نو سنگ بزر توحید موضوع پریدم سنگ بری توحید بیانو وی جی منگ پا توحید پوئے ہوئی توحید بیانو منگ پوئے ہوئی یعنی توحید ست ہوئی صرف دیتا ہوئی لا الہ الا اللہ خیلی لا الہ الا اللہ معنی تا پوچھو کہ دی صحیح معنی والا نوارش
د لا اله الا الله سی شروط تی په دین ری پو خدا وی جی منګ پو یو په توحید باندې سپ مګه توحید توحید کوي وای نه پو په ځکه کو دی پو کو کنه نه پو په توحید باندې ډیر دا ودار د توحید چیرې جی منګ په توحید باندې پو یو هغه په توحید نه دی پو ما مولیان دی سری دی چې په توحید نه دی پو ډیر مولیان مری دی یو وخت زه په اداره کې وم نو پاگه اداره که با زمان مخی تا دیر مولیان راتلو ما تا دا کار اوالا کرشه و چه دوینا تا پوسو نکو جو پته لگی چه علمیت سمره ده او عقیده و منحجی سده نو پاگه که ما ناشنا این ناشنا ری دیریو چه اگوی دا عقیده نو خبر دا توحید نبکی نو خبر او یا پکی که او نو اگوی پکی پا دی باب که گمراه او یا با ماتوریدیانو یا با شاعرو او یا با ده نور و گمراه فرقونا متاثرو لکه بریلیانو ناو ده ننس با ده تصوف ده قسم خبری با پکیو من بخپل ایلی دیلی دیس امتحانم تاگست نو چی مولای دیسی چی نو عامیان بیده بیسنگی چی مولای دا قصه کئی چی جی منگا پا ویخ بانده چی دینا پیغمبر لیده دا منگ پا ویخ بانده بزرگانی نو نصف سکھا لیجا آغام بیسک چی مولیان قبرونو تا پراتی چی مولیان زیارتونو تا پراتی او قبرون سٹی را سٹی او داگه خوری پسند رکه گی نو دا عوام بیسه سحای دی یو پیر جماع قواتیو مولی سی برا گلو داگه نمان ست پوسی نکور نو بس آقا ست دوم ره سندون خواه اگر ویستو پانی او پلانی جی که دور حدیث او پلانی جی که دور تفسیر او پلانی جی که غٹ دور او دلتا وڑ دور او دلتا دا او دلتا دا یو اگده پڑ پڑے رو بیشت مایتا دا هر سر سیٹ تا کیه دا خلند ما تا دا ہوئی چی مڑی اوری که ناوری دا سوال زید تی خپل مولیان پا دی کمزی که چالتا زمان ملکی پا دی من غٹ جا خر آوانی غٹ جا خر پا دی روانی چی مڑی اوری که ناوری یا اگر ما تیه مڑی او ری یا مای مڑی او ری ویا او او ری مای سنگا دیسی موتو مای سنگا وینا ننا او ری مڑی نا او ری مای سنگا نا او ری او سنگا او ری تا سنگا کلو او ری و کلو نا او یا رو مڑا پتا نیشتو دا ماو دا بجلگر مولی سی تقریر و پیر او ری دو اگوی چی مڑی او ری او تلتا ہوئی چی سنگ چو چی مولی سب سر دلیل داری چی بجلگر مولی سب ہوئی چی مڑی مڑی ہوئی دبس عوام بر دبس حال دتا دب پتنیشت دب اخپل دلائی میں نہیں دے خبر دب اخپل دی مسئلی نہیں دے خبر زکر ہو دا کم خلق چی اکثر دے دی کم مولیانو چی دا خطرناک دروازه کولو کردی دا بو خداوی چی مڑی اوری نا دا سر خبریم کئی پکی لگا برز می دیو مولی سب تقریر روی دو انڈیانو انڈیا کے تقریر کو وی امام ابو حنیفه مدینی دا تلیو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی سلام واچو چی سلام دی پتا باندی اے غور پیغمبر پا پیغمبرانو کی وی دا قبر نا جواب را گئی چی او پتا دی سلامی اے غور امام پا امامانو کی پیغمبر ولوی جواب ورکو حیران بشی دی قسم خبرو تا دا خلا دا پیغمبر پا بارکی ویلی کلگ مخکلار شوی مخکلاری او داری داگه دوی کسی دی واوری دی دا عبدالقادر جیلانی ببارکی لوی زوان چی وطوی او داری نور و باباگان او دوی ببارکی دی کسی واوری دی حیران بشی
نو خبر میں ٹول دی پر دی دی دی, دی پوری کولا چی توحید دے کم وقت پوری دے مرگ پوری توحید تو بیانی گی بار بار با بیانی گی او خب و وضاحت سر و بیانی گی او کسوک پی خوشحالی گی او کسوک پی خبکی گی خدا و بیانی گی ہمیشہ با من بیانو انشاءاللہ توحید دا توحید زمان دا چی کم من بیانو دا توحید من گیم بیانو زمان ما شمانم بیم بیانی زمان خزی بیم بیانی زمان مشاران بیم بیانی توحید خوب بنیاد لا الہ الا اللہ دا توحید داری دا دی توحید پا بنیاد بانی خودتے اسلام تا ننوزی یو سرائی چی اسلام تا ننوزی نو دا توحید دا کریمہ بنوی دا دی اقرار بکی دا بوی علا با اسلام تا ننوزی سنگ توحید پر خودش نو چی کل دیم دا توحید موضوع چیرلا او چی کل دیم دا شرک خبری کولی و پا دی رد کو نو دا دی بیمارانو دی بیمارانو زنون بدن بچ او لازم به زنون بد کی گیزی که چی بیماران تی اللہ سر اشنا خبر کئی وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِ او کلن چی یاد کرشی آغا کسان چی سیوان دلان دی اِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ نو دغا وقت دوی خوشانی کئی چکل دا گوی دروغ جن معبودان سوکیات کی و دا گوی صفتون بیان چی گیا نو بید اگر دا آخرت ندا منکر سشی خوشحال شی یو باللزیری ورکی زمان دا زمانی دی تچو گوری زمان دا زمانی دا بیماران چی دی ہم باز زمان پا دی خبا کی گی ویتاو سو دا قرآن روالی پا منگا پیٹ که نو دا قرآن دا صد پار را گلی کچر تا قرآن صرف دی دا پاری چی دا مکی مشرکان دا غی زمانی دا خلکو خبرا او بس تک دا گوی دا پار هر سو دا موتا دا صد پار ریو قرآن کی چی صدی دا طول دی دا پار دی چی موتا او گوری چی نن سبا حالات پس طریقی سر روان دی یو طرف تا قرآن کو بل طرف تا دا حالات کو دا قرآن نصیحت واخلو او دا قرآن تطبیق کو پا خپل عملی جون کی را ولو چی او گرا دا مکی پا مشرکانو کی دا صفتو دا صفت نن سبا اے پلانی گرا تا کی دے دا زن نلرے کا پوخانو کی دا بیماری وا نن سبا دا بیماری شتی دا زن نلرے کول وار من بدانو چی قرآن دا گوی دا پارا وا بس سیر تا کی دا اللہ چی دا گوی سی خبری ذکر کردی دی خو منگ پی رئی کنا چی تاسو گره پزن که دا صفات رانوالی دی یهودو تذکره اللہ کردی دا مثل الذین حملوا التوراة ثم لم يحملوها مثال دا کسانو چی تورات و تور کردشه و خو عمل پیونکو مثال دا گوی دی سیده لکه پا خربانی چی کتابون پراتی ایسا مطلب دی اونو سا مطلب شو سا پیدا شو چی منگ آغا شنکار ونکو چی قرآن را ترکلی شوی دے او اسی داوی چی با قرآنم ایمان دے قرآن زمان اسمانی کتاب دے او عمل پی نکو دیسی با نکوی دیسی با دا قرآن نفایده اکلی درشان دا حدیثونو و دیسی که اللہ وی دا دی آخرت ندا منکر چلی کل چی ندوی پا مخ کی دا دروغ جن و معبودان و تذکیره شروع که دا گوی صفتونه که دوی خوشحالی گی دا قشن زمان دا زمانی دا مشرکان دیگه دوی تا چی کرد تا دا باباگان و قصه روالی او دا پیران و قصه و تا روالی خبکی که خوشحالی گی سم خوشحالی گی او یره کافر مولاو ظالمی مسئلی وی دا ولی زکر چی التر دوی دا دا دوی دا باباگانو سی پتو شو دا قبر قیسه رواله دا قبر یره او قبر رو رغله او ما او دا غینه لاس رووتو او بلکل پا که سره تازه پروتو او خوشبوتی روانه وا او یو کسوتوی رامدد شا او دا غینه چگه راله او دا غینه آواز راغه او دا غینه دیسه کارده لکه سوک چی رووتو او بیاو تا سوک ورننواتو او دا قیسه تکوا پا گینتو گینتو که سوک دنه تنگ شو بیماتو دا خلق دین نتنگی
خو شروع کدی سے اللہ لا الہ الا ہو، اللہ یک کی آوازی دے پا توحید ربوبیت کے، پا الوحیت کے، پا اسماء و صفات کے، اللہ مشکل کشا دے، اللہ سر اختیار کل لے، اللہ متصرف دے، اللہ نظام چلون کے دے، اللہ تدبیر جوڑون کے دے، شفاعت ٹول دا اللہ پرس کے دے، بیدہ گو تا گو رہا پا دیو ٹھیم نے پرس کی گئی لیک سات اور سادر با پا وسنڈی پا گو بے روازی مرد دے کہ اللہ ہوا بیز ہوئے یو خبر رٹنگ کرے توحید و توحید و شرک و شرک حکو در قسی دی شروع کرے دا بابا گانو دا دا قسی نبی انو ما قسی گنے زین کی میں دا کم مشہوری اسو قسی دی اس نیو بین شیو حکو بین کم جو بیرت عمل گری وی تب کی مولیانو تا اشارہ ہو کی زکو عام قسی بین کم جو اگمولا پزن پوشی جرمائی دے حکو مکو خبر دی دا پارا نب بینو چیز منگ چا سر ذاتیات تھی یا سے ذاتی دشمنی دا منگ دا خبر دی دا پر بینو چی عوامو تا حق واضحش دا چاہ سرم کار نیشی چی دا پلانے مولی سب دا کو پلانے وکا اللہ نے دی دا مولی سب نم دا کم زیدے دا کم زیدے دے دا کم زیدے پارک دا کم زیدے ایدی سر زمان اس کار نیشتی زمان کار دی سر دے چی دا مولی سب دا خبر چی دا سر دا غلط دا او کدا سیدہ منگ دیتا گورو اللہ دی کچی دا مولی سب دا امریکی اللہ دی کچھ دی افغانستانی اللہ دی کچھ دی انڈیای او که دی سعودی او که دی حرزی زمان ایدھا که سر کار نشت زمان کار دی مسئلی سر ای که سپین دی که تور دی که غریب دی که مالدار دی که نسب نزور وری او که کمزور من که مسئلی سر کار دی جی مسئلہ غلط ہوا او یا مسئلہ سیدہ بس ادین آخوانیسو ند سپکو خلقو پشن خبری کو چی دی چا پا جسم پوری خاندو یا دا چا پا شکل پوری خاندو نا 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 دا چا ذاتیاتو کی گوتی ہو چی دا جی پلانے کاروبار کی یا ولی یادو باللہ یا ولی خز یادو یا خور الحمدللہ دا گا سپکو کارونو نا منگ اللہ ساتلیو ذکر چی شریعت منگ لے دا گا تعلیمات را کری دی چی دا قسم کارونو با نکی دا جنگا بزن لری ساتی او دا گینا بعد بیا مور پلار دا تربیت منگ تا خوالے دے چی چرتا با دا سپک و سرزان نسپکے او نبا سپک کارو نکے نو الحمدللہ زمانگا دا سر سکار نی زمانگ سریب کچھ تا مسئلہ بانی رد کنو مسئلہ سرم کاری اگا مسئلہ با غلط بین شوی نو زکو ہوئی جو بیجی دا مسئلہ دا غلط دا باز عوام ہوئی جی تا سوز غیبتو کو دا او فائدہ تیر وی زمان دا عوام دا خبر دیرکی وی تاسو زغیبت دیرکی دا اہل حدیثی دا وابیان وی دو زغیبتو ندیرکی خانو ایتی زغیبت ستا وی زغیبت دادی چی یو مولا داوی چی پلانے مولا خطا شیو او ایتی چی سہر ماخام دا زغیبت کے پا بیٹک کی ناسی ستا دا روا دی او دا مولی سب دا نروا دی مولی سب زغیبت کرا کرا دی دیتا زغیبت وی دیتا خوی اصلاح وی اللہ دی یہود و نصارو خبری نہیں دی کری دی قرآن کی کری دی کنی دی وہ یہود دا کر کرو دا کر کرو نصارو دا کر کرو دا کر کرو دا مشرکانو دا کر کرو دا کر کرو اگوی دا کر کرو دوی دا کر کرو تو دو خبری کری دی کنی دی اولی چی منگ تیزان وسائتو ایدی دا پارا گی دی دا بسوک زغیبت ہوئی نکو زوج چاہتا داویم چی پلانے مولی سے پدی مسئلے کی خوطات اخ توبہ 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 ہوئی بے زغیبت ہوئی پر ممبر لپاس زغیبت خو دے بس ہر ماقام زغیبت کی دا جائز دی حکیو علیم دا حق بین اولی دا پارا داوی چی پلانے مولی سے خطا شوئے دے نبیس دے زغیبت بل عجیب فلسفہ زوجتا دیر حیرانی لکو اس ودری کسان با مجلس کی ناسی بڑا مولیان لرکو مولیان دیسی بووی لرکو مولیان مر دا مولیان چی تا مارا نشو دا دوی دی خیٹو تا اوگورا او دا دوی دی اوگورا دی مال تا اوگورا پا چاندوی سمر را جمع کر اوگورا دیتا اوگورا تا پورا قصے بکی طول او رشپا بلی گی خوکا چر تا بیا ووری زمانگ نچیر دا پلانے علیم پا دی مسئلہ کی خطا دا استغفر اللہ حرو پا من بربانی پا علماء پاسی خبری کی اگر سیدی عمی جاہل
په مولیانو پسې خبرې کوي، استهزا کوي، خندا کوي، د هغوی سپکاوی کوي. هیڅ خبره نه ده، خو که چېرته یو عالم نه یې واورېده چې یاره دا پلانې مولۍ صاحب په دې مسله کې خطا دی، نو بیا به وګوره یاره په مولا پسې دا خبره وکړه چې خطا دی، حالانکه دا د مولا بې ادبي نه ده. مولا، مفتی، شیخ، امام، که هر څوک راته یادی، هر څوک راته یادی، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه علاوه داغه په خبره کې خمشتی او دا په خبره کې بدومشتی. امام مالک رحم الله سویل وی د هر چا د خبرو نه څه اغستی کیږي او څه پرېښودی کیږي سوای د دې قبر والا نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم یادو. ځان ته پکې اشاره کول او خپلو شاګردانو ته اشاره وکړه چې ګوره زمام هر خبره به نه منلی کیږي، کمی چې د درایلو سره برابر وي هغه منی، چې د درایلو سره برابر نه وي نو هغه به نه منلی کیږي. او دغه شان د نور امامانو هم دا مذهب. نو که دوی هر څه وي په مولا پسې وایي به، خو ته به څه نه وایې. که تا رد وکړو چې یاره د مولوي صاحب دا خبره غلطه ده، بیا دې ځان له کار وکچو. نو ما وی ما برته ناشنا قیسې ذکر کړی نن سبا چې کمی نوي تازه قیسې روانې وي. بیا دوی یاره وایي پلانې مولوي صاحب یاد کو، پلانې یاد کو، پلانې یاد کو. کله داسې چل وشي ده تا کوم ملګري چې دا بیانونه جوړوي، لکه دوی زما د بیان یو ټوټه روالي د یو مولا د بیان سره یې ولګوي، د خلکو دا مطلب شي چې دی په دقه مولا باندې رد کړی ده او دا بیان یې په هغه باندې کړی، حالانکه زموږ هغه بیان به عام وي. نو په دې خفه کېده نه دي په کار. غیرت او خفګان په خپل دین باندې کوه. یو مولا لګیا دی، تبرې راغستې دی ستا دین ته نیولی دی، تبرې راغستې دی ستا عقیدې ته نیولی دی، توحید ته نیولی دی، په دې پتا کې غیرت نه راځي، په دې نه خفه کېږي. خو که څوک راولګي او د یو قبر پرست مولا د یو خبرې رد وکړي، د یو صوفي مولا د یو خبرې رد وکړي، د یو پیر پرست مولا د یو خبرې رد وکړي، نو په هغې باندې به ته سور شي او شین شي چې ولې د مولوي صاحب نوم واغستو، یا ولې د مولوي صاحب قیسې ذکر کړه. ته په دې ولې نه غوسه کیږي چې دغه مولیان لګیا دي ستا عقیده خرابوي، ستا دین خرابوي، ستا مذهب خرابوي، ستا توحید خرابوي، په دې ولې نه خفه کیږي؟ خفګان په دغې په کار دی. د دوی په مجالسو کې چې کله ته د پیرانو د باباګانو قیسې روالې او د قبرونو دومره ورته جاړي دومره چې ته پوسې مه کوه. وإذا ذكر الذين من دونه أو كل تياد كل شيء هذا كسان جي سوا ده الله ندي إذا هم يستبشرون ده وقت دي خوشال يعني كي بس سم خوشال ده ويدا سي مولا مراوست ده وزا سي مولا ده ما شاء الله وي دوهم كالي روان ده وده خلين منغا ده پیغمبر وده الله نوم نده ورده مولا دي سوا آغا ده وابیز وي خوشي رقی الله وي پیغمبر وي الله وي پیغمبر وي دلیل وي دلیل دلیل دا او دلیل دا دلیل زامن دی وی من که دیرو دا خبره کرد ما تی پا خپلی و کس دا خبره کرد دکان ترانه نو تونو مولا سیبو دکه چی مولیانو کی حسابو ناگه چی دیسی ما سر ملو شنو ما تا ولان لما خامخو دا لسی دیسی وچت کوی سلام علیکم ما تا وی ما تو علیکم سلام وی بیم اتمام پر ایلاس دی اشاره اولی اکڑا مولی سیب ایلاس دی اشاره کول دی سیی ندی لاس من اشاره کول علا روا دی چی کلت تیو لری انسان تا سلام که چی اگست آواز ناوری یا اگا رونی یا کونی نو بیا سیی خود دیسی خونه کی گی چی تا زتا تا مخام خولد مطمئن تا سلام علیکم وسم کې دي شوک د وی جیرا تا وری هغه ته داوی دا دین دی امر بالمعروف و نهی عن المنکر ستوي ته فکر امر کول بد کار نه منه کول ستوي دا الله د پر غیرت ستوي دا مولای سیب د خیر دی په د غلیشه دا خان سیب د خیر دی په د غلیشه دا ملک سیب د خیر دی په د غلیشه او د جی چاندور کی جمعه ته خیر دی په د غلیشه او د جی د سکول استاد دی په د غلیشه او د جی پلانې دی په د غلیشه پلانې دین کو ټور ختم شو بیا غلیشه او غلیشه نه بیان کی هر څوک چې مخ ته دی بیان کی خدای هر چا خپل مقام دی هغه ته بیانور خپل طریقه ما ته به جی دا غدیشه او دا دغه شو
اس خبر نہ دو سلام دو نمائی پدیتا سر سی دلیل لے چی نشدی انسانی ما خود دا منی دلیلو ہو او دا منی خبر بندی موازی حکو ہوئی چنا دا جی جائز دے داشت نوا جی جائز دے سنگ سب پدیتا سر دلیل تا سرشتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جیسی کار کردے دے یا صحابہ کرام او دیسی کارونا کردے سدیسی نقل لیچا گو دے او بچر خواہ کی ناسی اے او بلتا مخامقی والا سنو چت کردے او بس غصہ شو سم غصہ شو لی دکان نو تو مرد لرکے گو یا رکھا برکی دلیل او دلیل دلیل او دلیل غصہ شو خپا شو لہا پا دی دلیل تکی بندی زمان ادیر زیاد خپا شو دستا دو سوی سکی سد آرہ خبر کی دلیل میں خپا کیے گا ماں دلیل خود دین دے پا دیو دی کی رکھا بگان سے دا دلیل کنوے دلیل کنوے نو بیا کو ستا پوشا موریانو بس سمائی منگتا بیان کرے خدا خو الحمدللہ جیلا دلیل دے من دلیل والو نو خبر برابر روانا دا کدا دلیل دا گفتا بکنے بیا استاز و مزی وسم تبایی کری دنے جیلا دلیل گفتا بکنے جیلا بیا ممگوری سکوالی دلیل خود دین دے دا خود قرآن طریقہ دا قل هاتو برهانكم اي پیغمبر او ايدو تا چراو ده خبل دلیل ان كنتم صادقين كهي تا سورشتيني نو خبرم دا کولا چه کلت دا نور قصه شروع که نو بیا پی دوی خوشا لیگی اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا تسلی او منکرینو تا دمکی مطلب دا دے چی اے پیغمبرا چی کلستاو دا دی مشرکانو پا منز کی اختلافات راشی او زردی تنگ شی نو بیدہ دعا غوالا مخی باستا چا سر روانو اس باستا چا روانو مشرکان نو پیغمبر خوب دا دعوت کی کنا مشرکانو تا نو اے پیغمبرا کا دعوت کی او پا منز کی دی زرد تنگ شو سینہ دی تنگ شوا نبدا دعايا دساتا قل اللهم فاطر السماوات والأرض ويا اي الله بدا كون كدا اسمان وود ازمكين عالم الغيب والشهادة پوها پار پتو پخكار باندي پا خکارا و پا پت باندی سوک پوہ دے اللہ پا غیب باندی اللہ پوہ دے پا خکارا باندی اللہ پوہ دے انت تحکم بین عبادک تب فیسلک پا مزد بندگان اخپلوکی فی ما کانو فیہ اختلفون پاگے سکی چی دوی پاگے کی اختلاف کرو مانے دادا دیکھ اس دن دو خبری یو پیغمبر دا پار تسلی چی اے پیغمبر تدی سوائے چی اے اللہ تازمک عثمانو نے پیدا کردی تب اخکاراو پا پٹ بندی پوہے تب فیسلی کے تب سکے فیسلی بکے نو زمان رہنمائیم دا حق طرف توکا او دا دعا خو پا مخ گوختے کی موز منگ سو پیری کو پا منزکی بیا پا ہر رکعت کی سور فاتحہ ویو اہدین الصراط المستقیم اللہ زمانگ رہنمائی کم طرف توکا نیگی لاری توکا نو یا اللہ تبا فی سری کے بلے تسلی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے پارا چی مخب اکیگی دے فیسلی ورز دے فیسلی ورز روانا پتہ بولے گی دی مشرکانو اتا سر چی مقابلی کی خواہ دمکی دے مشرکانو دے پارا سنگ دمکی دے فیسلی ورز روانا دے دمکی دے مشرکانو دے پارا دے چی دے فیسلی ورز روانا دے ستا سوبن پتہ ولی وشو گورا دیسی سخت ورز را روانه دا وورا داغا ورزی سختی و حیبت
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا أو كشرت شي دا پار دا آغا کسانو چی ظلمی کرده دی آغا سا چی پزمک کی دی ٹول ظلمی کرده سمانا شرکی کرده سورت لقمان کی منگ سر تیر شیو کنه ان شرکا لظلم عظیم شرک چیره دا لوی ظلم دی نو کچر تشی دا پار دا آغا کسانو چی ظلمی کرده دی ما فی الارض جمیعا آگا سچی پس مکہ کی دی ٹول ومثلہو معا او پشان ددی ددی سرشی یعنی زمکہ زمکہ کی چیسے دی ٹول او پشان ددی زمکہ اور سرنور سمشی یعنی دوم رسور سرائی او دوی تا اجازت اسیوشی چی دا قربانی کئی دا زان دا زاد اولو دا پارا دا ورنا لفته دو بی خام خادوی با پا بدلکی ورکی آگا من سوء العذاب یوم القیام دا بد عذابنا پا ورز دا قیامت دا دی عذابنا دا خلاسون دا پارا با دو یقینی تیاری دیتا چی ورکی آگا سا چی زمکہ دا زمکی پشان دی او زمکہ کی چیسے دی او دا دی پشان دی دا چی سخت اور از دی معنی دا شوا اللہوی چی مشرکان کدہ قیامت پا ورز عذابون پا خپل استر گوی نی کنن نو دا دیر حیبت پا وجبا ارمان کئی چی ردوی سر دک زمکہ دولت وی او دومر نور دولت وی او طولی ورکڑے وی او دا دی عذاب نی پیزان خلاس کرده وی نو پا دی دی کار پا کولو که بیس سستی نوی کلی زکر چی اغا عذاب دوم را خطرناک تی اغا عذاب دوم را سخت تی چی دوی دیتا تیار دی چی دا هر سق قربانی کی سورت المعارج که دا خبر زکر شیئی دکن چی مجرم با دا ارمان کئی چی زر دی ور نخلاش وی پس طریقہ کچر تا دا بچی پا قربانی کولو بانی خلاسی دے شوی نو دا بچی بے قربان کرے وی اللہ وی کدا خزب قربانوالے دے پی بچ کے دے دا خزم قربانوالے دا روری قربانو وفصیلتی ہلتی تووی کپا دی خلاسی دے دے دا عذابنا چی دا خپل قبیلہ طول قربان کی دا عذابنا زن خلاس کی اللہوی دے قبیلی قربانولو تم تیار دے ومن فی الارض جمیعا بلکہ دا پریدہ پا دی زمکہ کی چی سوک دی دا طول دا دی طول قربانولو تا دا جہنمی تیار دے خوچی دے صرف دے جہنم نسی شی بچ شی دوم را سخت عذاب دے دے جہنم رب العالمین دے تے منگ ساتھی او پا دے مبارک میش کی دے اللہ منگا دوور نازاد کی او زمنگا مور پلار دے اللہ دوور نازاد کی زمنگا مشران کشران دے اللہ دوور نازاد کی وَبَدَى لَهُم مِّنَ اللَّهُ او خکار بشی دویتا دے طرف دے اللہ نا ما لم يكونوا يحتسبون اغسى چه دوئي گمان نکو ديسي عذابون بويني دوئي و ديسي سزاگاني بويني چه دوئي پا گمان كم نراتلا چه ديسي عذابون بمانت ملوشي پا گمان كم دا خبر نراتلا وَبَدَى لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا او خکار بشی دوی تا بدحق عملنا چی دوی کریو وحاق بیم او را گیر بکی دوی لرا ما کانو بیهی استهزئون اغسا چی دویو چی پاغی پوری بیٹو غی کولی حقا سب را گیر کی چی دویو پوری ٹو غی کولی سی شیده عذاب دی
عذاب پوری بدوی ٹوکی کولی پیغمبر تا بیوی کل برازی دا عذاب متا هذا الوعد کل برازی دا قیامت او دا جہنم بکلی او دا جنت بکلی دا قسمت پوشن بکول اللہ وی پتا غورز بیرا گیر کیا گا سچی دوی با پوری ٹوکی کولی وبدا لهم سیئات ما کسبو اخکار بشی دوی تا بد عملون چی دوی کلی و دا عملون و سزاگان بوتا را کارش او را گیر بے کی در عذابونا اس اللہ گورا دا مشرک انسان بد صفت بینے چی دا سمر بے وفا دے چی سخت پیرائشی انو بے صرف چاہتا چلوئے اللہ تا او چی کل اللہ والا دا مصیبت لری کی انو بے اخپل صفتو نا کی چی نجی دا خوزا منگا منکی کمالو منکی داو دلو او بیا واپس شی اخپل شرک تا او گمراہی تا فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَانَا نُكَلَتْ وَرَسِ إِنسَانَ تَتَكْلِفْ دُعَقَانِ غَالِ زَمَنَا چی سے تکلیف ہوتا ورسی نو دعاگانی چانا غالی دا اللہ نا قرآن کی زیب پزی اللہ دا خبر ذکر کردی دا چی دا مشرکان کل پا کشتے کی کئی نی او سیلی پیراشی او چپی پیرائشی او گڑ وڈی کی ندوی بے صرف چاہتا چگوئی اللہ تا او اخپل معبودان تیرش ثم اذا خولناه نعمتا مننا بے کلچی ورکو منگا غتیو نعمت دا اخپل ترپنا اللہ وی چی کل بیا منگا دا غدا دعا گانی قبولی کو دا مصیبتنا دا نجات لار ورتو خواهیو چی دی مصیبتنا بسنگ اوزی یا دی مصیبتنا او باسو یو نعمتو دا ورکو نو دی بیا سرکشی شروع کی داریک سرکشی شروع کی او بس خلکو تا دا خبری کئی چی جی اللہ تا معلوم ہو چی زر دی نعمت حق داری مو زک خما تراکڑی شو زر دیسیو مو زر پدیسیو اللہ سوئی قال نو بیا دیوئی انما اوتیتو على علم یقینا را کرشوی دے مات دا پا علم زمان ہاں دا دی یو معنی دا پا علم زمان یعنی دا خبر مات پتوا چی اللہ تر دی خبری پتو چی دا سڑے حق دار دے دی اللہ تا معلوم ہوا چیزے دی نعمت حق داری موزک جیمات راکو دا سکھٹی خبری شروع کی یا معنی دا انما اوتیتو علا علم زمان پا علم و قابلیت دلا سدا ما تمیلاو شریری دا خبری گرد اللہ نی دی خواق لکیونی مسلی تتوہ کنے دا دوم رمال داوی خوالا دا خوالا منگوی جی خوالا تو اکڑی دا زکم دا ہر سگٹی دیوئے دا خبری مکو دیر دیسی دی چی خب محنتونے کڑی دی خب کوشی شنے کڑی دیو نیدہ گٹلی او دیر دیسی دی چی اس قولتی ندہ تلی او خدیر مال وسر دی دا ہر سد اللہ را طرف ندی زک اللہ وی بل ہی فتنہ بلکہ دا نعمت امتحان دے دا خوی امتحان اللہ وی زمار طرفنا اللہو جزا صدرکم دا امتحانی پا دی با تکبر نکے ولیکن اکثرهم لا یعلمون مگر دیر دا دنیا نپویگی پا دی خبر دیر خلق ندی پو چی دا سر چی دا اللہ طرفنا رکلی شوی دا سر دا امتحان دی پا دی تکبر مکوا اللہ کا راولا کی سوک مالدارا کی نوہم امتحان دے او کا اللہ راولا کی سوک غریب کی نسے دے دام امتحان دے ہر حال کے بعد اللہ ترجو کے کہ دل نعمت تر کڑے دے نو شکر بادا کے او کہ دل سندی دے کڑی یہ دن ساغستی دی دام امتحان دے دیتے ہم کے با صبر کے دا مسلمان جون با دا صبر او دا ہاں دا شکر پا منز کی تیری صبر کوا شکر کوا
کس مصیبتی غمی ہاں نسکو صبر او کس نعمتونی شکر زکر سیو قسم خطرالا تا مشہور قصر دی علماء پا کتابونو کم لکلی دا پوخاوی یو زنانو دیر خیست زنانو انتہائی داگی دیلی نوم و دام تذکر را گلی غزمان ذہن کی نشتی اسی یو پیر می دایی کتلی و دا قصر نو آگه دا خلفا چی پاتم کیو باچایانو دو دوی با پسیم رشتی را تلی خواگه نبی منالا بیدیو کسر وادوشو چی آگه انتہائی بدرنگو انتہائی بدرنگو چی تو دا باڑینا تک تور او غریب دیر بدرنگو قدرتی خبر سبحان اللہ بس تقدیر کی جسری کریشی آگا جنی چی باقی بسی بچایانو دا بچایانو زامن راتلو اگر سر رشتہ ہونا شوا او دا چا سر ہوشوا یو بدرنگ انسان سر ہوشوا نبی آگا خز دیر دیندار خزو دیر انتہائی دیندار خزو ناگی و تیوی دوانو چی یو بلتو کتو دو آدب شپا حیران شو آخو حیران پا دیو غریبا چی دی خیستو کتو جی داو خوب کی مانوری دی دیسی خیستا او درالاللہ کم نعمت راک او آگی چی دیتو کتو نو آغریبا محیران شو نبیا و تاگیوی یو طریقہ دیتا خیام موتاو پی دوانا جانت تلار شو دی خزی دی خاون تی وی دیسی طریقہ دیتا خیام چی موتا دوانا با پیچر تلار شو جانت تاگو تیسا وی کل چیم تمائین شکر ادا کوا او زی چی کل تایی نوزا با صبر کو دوارا بچه تلاری شو دوارا بچه رت تلاری شو نو نبا تا خبگان که تارو خبگان تا با میشه خوشحالی که او زبا خبگان نکو صبر او شکر سبحان اللہ چی کل استا جون دا صبر او دا شکر پا منس کو نو تا بچه رت تزی تا بچه رت تزی یو سخت را منی اللہ طرف نرالا امتحان نرالی صبر اللہ در صدر کرو تکبر بنک شکر سکر اللہ سوئی قد قالها الذین من قبلهم یقینا ویل ودا خبر آغا کسانو چی مخید دوینو کم خبر کمی خبری تی اشارہ نجدی کم خبر تی رشو چی منگت دا بخپل علم سرمی لاؤ شوید بارک اللہ فیک پخانی سوک دی یعنی لکہ قارون ویلنو علا علم عندی فرعون ویلنو لنا ها دی او دا مصر خار زمان دی او دا گٹ گٹ خبری فرعون کری نوی قارون دا خبری کری نوی اگوی تباشی بکن اللہ وی پخانون دا ویلی فما اغنا عنهم ما کانو یکسبون نو فائدہ یا نو لری نکلو دا دوی ناغ کارونو چی دوی کول یا نو فائدہ ور نکلا دوی لا حاغ کارونو چی دوی کول فما اغنا عنهم ما کانو یکسیبو نو لری نکو یا نو دفع نکو دا دوی نا حاغ کارونو چی دوی کول دا اللہ عذابی تی لری نکو کارونو سا فائدہ ور نکڑا بلکہ اُلٹا اگوی دا اخپلو کارونو دلائی سرا گیر شو دا اخپلو خبرو دلائی سرا گیر شیو فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُو نُورَسِدِل یا نُورَسِدِ اگوی تا بَدِ سَزَاگَانِ دَا غَعْمَلُنُو چِ اگوی کڑیو فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَات سَيِّئَات خو گناونو توئی نو مانا دیسی شوا چی ورسی دی اگوی تا سزاگانی دا گناونو دا آغا عملونو چا اگوی کردیو دیسی خو مگنی شویلی چا اگوی تا گناونو ورسی دو خو اگوی تا دا گناونو سا ورسی دو دا گناونو سزاگانی ورطا ملاو شو ما کسبو دا آغا عملونو چا اگوی کردیو یا اگوی کردیو والذین ظلمو من هؤلاء او اگر کسان چی ظلمی کڑے دے دے دوینا کم چی دا وقت کی دی
سيصيبهم سيئات ما كسبوا زردت وبرسيك دويت بدي سزاقاني داغ عملون وشي دوي كريو دوي تبم دوي دبدو اعمالو سزا ملاوشي لك سنگ چي پخانوتا دا غوي دا بدو اعمالو سزا ملاوشي وما هم بمعجزين او ندي دوي عجز كون كي اللا لرا اولم يعلموا ان الله يبسط الرزق اي نپوي گي دوي چي بيشك الله پراخ كي رزق لمن يشاء ويقدر چال رچي غواړي او کمي دي ديز کله دا خبر کي چې یو بند ته چې رزق پراخ ور کړی شي نو دا داګه د کمال و جن ده بلکې دا کار د چا دی د الله دی اي نه پويږي دوی ان الله يبسط الرزق چې الله پراخ کوي رزق لمن يشاء چا لري چې وغواړي ويقدر او کمي چا لري چې وغواړي ایمان خه مضبوط ساته یقین خه مضبوط ساته په دې کې زما استاد لپاره ډیر اوچت نصیحت هم ګوره پروت دی په دې کې زما استاد لپاره نصیحت که رزق دې پراخه دی نو دا د الله د طرف نه دی که رزق دی تنگ دی نو دا اللہ دا طرف ندی او دا خبر یاد که اللہ چی سکی پاگی کی پای کی خیر یو حدیث کی دیسی رازیم چی اللہ هر انسان تا دا غم مناسب رزق ورکی چا سر چی مالداری مناسب دا اللہ مالدار کرده دی چا سر چی غریبی مناسب دا اللہ غریب کرده دی باس خلق دیسی دی چاگوی گره پا غریبی کی دا اللہ عبادت کی خو پا مالداری کی نکی نو دوی دا پارا مالداری خانا دا کرن خب باز دیسی دی چی دوی پا مالداری کی بیا عبادت نکی پا غریبی کی کئی نو دوی دا پارا مالداری نمناسب دا که خیلم کڑی یو نم سڑی چی کل غریبی نو دیر با این رای نو پا دی جماعت کیا و پا دی عبادتونو و چی کل مالداری شی بیا با بی ننی بیا دا غٹی غٹی خبری و غار ستی یر شی او باز دیسی دی چی غریبی نو گڑ وڑی بلکہ بعض غریبانا خلمنده ده کفر خبری پکی شروع کی او دی جون تا کنزلی کی او تقدیر تا بکنزلی کی او لیبن خط او چی دی لگ مالدار شی خکی نو اللہ چی چال سور کلی دی ده دا غسر سی دی مناسب دی پا دی بان خم مطمئنو سا إن في ذلك لآيات يقينا بديك خامخا نخدي نخد قدرت دا الله دي دا الله قدرت دي چه چال رزق براخي چال تنگي بديك نخدي لوي لوي نخدي او نخد توحيد دا الله بكيري نخد عظمت دا الله بكيري لقوم يؤمنون دبار دا قوم چیمان لری دا مؤمنان دبار بگی نخید ایمان والا دا دینا فائده اخلی ایمان والا چی ایمان پکی اگر دی خبرنا فائده اخلی بیمان دی خبرنا فائده نا اخلی او نه بیمانه پدی خبرو کی سوچ او فکر کئی پدی باندې به اکتفاو کو انشاءاللہ پا سبانی نشیس کی با بیان ده دری پنزوستم نمبر آیت نشورو کو اللہ سبحانه و تعالی دی منگ پوه کی پا قرآن و پا حدیث ماندی او اللہ سبحانه و تعالی دی زمنگ پا رزقونو کی برکت واچی او اللہ دی منگ لپراخا او حلال رزق را کی او دمر رزق دی اللہ منگ لرائی کی صرف دومره مال دی الله موږ لره کی چې د انسانانو د محتاجینو پکې بچیو او الله دی هغه مال موږ لنه راکوي د کم مال د لاسه چې په انسان کې سرکشي پیدا کیږي او الله دی هغه مال موږ لنه راکوي د کم مال د لاسه چې انسان د الله نه لري کیږي او په دې مبارک میاشت کې د الله سبحانه وتعالی موږ ته بخانه وکړي او الله سبحانه وتعالی دې زموږ واړه او غټ ګناهونه ټول وبخي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.